ستا خورکه ول خلق ستا پسوره کی بوزی سه چل شوی دی ورنه موت لا هوی مدا خبره کی جمی د پسوره کی خور را وسته خا ها ټیک ته ام مزر خور ځول نشم د تبع کولی صحیح ها مزه زکه چې پورتونه ما او زه به خپل پختو سر به بیل مخ خور پکې نه دا کوم او دا د یو پختون نسا او روح غشتل دي چې تا غته به چې ستا خور به پسوره کی دا د هغه لپاره مرګ دی تا رپورت ولې کړو ما رپورت پدې کړی هغه به موږ زور ته بدی کوله ښه چې موږ به تاسو ول او درب خو موږ به تاسو د کور به عزت به کو دا به کو واغ به کو تاسو شرم بو تاسو شرم کو ته ساړو شا تانه ته لاړې هغه ته چې بدی کوم موږ واپس انکوایرو کو چې دا چا وکړه دار سره زما د خون نکای په بټه باندې زما نه وکړه ښه دوه کاله مخکې دوه کاله مخکې او ساده خور عمر څومره په ټایم کې وس 14 سالو مړ دن په ټایم کې 12 سالو مړ 12 کاله نه وایټم دولس کاله نه وا ښه چدویرال لسره زمخ کې لسره زمخ کې دا ډیسپیسپ ته درخواست لیکو درخواست مولیکو ښه نو ډیسپیس ماته وی نقل مال پرې دوا اوریجنل تانه ته ویسا صحیح ده تانه ته ماراوړو چې دوی کسان کړه رااله ما دا ترنګ وکړو تانه ترنګ وکړو چې مې دا څنګه کسان غلي دوی ماته چې کله کسان رااله ما سمو سره رابطه ساتي چې ما ترنګ وکړو نو ما سره دغه بیان وکړو امرسته را سره نه کوبر وې تو سې چې تبصو کې ماته وي ها ما دې زما لنګ سره ما مزدور کار ما پوه شي مې زما الله مل شي صحیح ده پوه شي بس ما دا ما دا وکړو دا ته وي وې دا حوالات کې منګه حوالات کې بس حوالات کې منګه زه دوه درې منټه کې نه ولما بس واپس بیا راوستم چې راوستم بس ما ته مې هتي بند کړې حوالات حوالات دن نکړم پدې خبره باندې ته خبره نه مني بس ما ته مې زما الله شته پوه شي صحیح ته ته ژوند خطر شته ما د ژوند خطره بدی ده چې هغه ما د غره کړو زم به خبره کې سوق دا کیږي او هغه مو د مخ نه لار کوي تا خور ژوند ته خطره هغه دا ویل دی یا مول جنې را کوي یا مو سد ملي با کوي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورې و امي عدالت او زم تاسو قربا ایا شجر کله نه چې د سوشل ورک تروتی یو د صحافت تروتی یو زم په ژوند کې یو داسې پروګرام راغې چې دا ډېر د خفګان پروګرام دی ولې چې زما تعلق د پښتنو سره دی زما تعلق د عزت سره دی زما تعلق د شملې سره دی زما تعلق د جماعت سره دی زما تعلق د اجرې سره دی مونږ اجره پاس مونږ جماعت پاس یو مونږ آیا عزت پښتو پرده پیچن کوم دغه شانتي تاسو ته چې دا کمرو ښکاری دا په پښتنه منطقه باندې ژوند کوي دا عزت لري او دغه عزت اکثر داسې شي چې مونږه په شیشه باندې خپل شکل بیا نشو کولی ځکه چې دلته تربول لرو دلته دوست دشمن لرو ضرور د دوه خوراکه به وسوره کیږي دا لفظ ډېر سخت دی خو دا زه نشم ویلی خو دا مجبوري ده چې زه ووایم په پښتنو کې سوره دا ډېر د درد خبره ده او دا د یو پښتون نسا او روح غشتل دي چې تا غته به چې ستا خور به پسوره کیږي دا د هغه لپاره مرګ دی د هغه مرګ د بچکېدو لپاره دی کیمرې ته چې نشا ته ناست چې څونه خبرې کوم ستا په سترو کې ماته اوښکې اوس هم داسې چې دی نو ښکاري راته نامه یې څه ده محمد ایاز د کوم ځای اوسېدونکی تحصیل تختبۍ شاهنورپل شاهنورپل اوسېدونکی د تحصیل تختبۍ ستا خورکه ولې خلک ستا د پسوره کې بوزي څه چل شوی دی دا چې داسې چل شوی چې زما د ورور پسې یو جینۍ راغلې وه خپه خوښ مانه یو بل په عدالت کې نکاح وشوه او د هغې نه پس بیا تڼې ته دا جینۍ وروڼه راله پلار راله بیا په کې د هغه جینۍ پلار کور دا خبره وکړه اوښکې پاکې کړه نن به ستا درد ایږدو دا د ټولو خوره ده ستا خوره کې چې ده نو دا زموږ هم خور ده ځکه داسې ناست یو ځکه د کیمرې ته مخامخ کوم نه وای وای بس هغوی دا خبره وکړه چې بسم الله ما کړه دا جینۍ پلار مور او پلار وي وروڼه دا خبره وکړه چې بسم الله ما کړه موږ سره تګ راتګ به کوئ دا جینۍ کله راغلې وه ستا ورور پسې دې دوه کاله وشو کم ځای نه راغلې پېښور ورسا کروړ اسف آباد نه ستاسو خپل دي ده نه باری خلک دي تا دا اوس چې ستار وندار دا د جینۍ چې راغلو د دې استاد روډ یو بل خوخو او جی جینۍ ور پسې راغله دوه کاله مخکې بیا څه چلو شو دا غینه پس بیا دوی په عدالت کې نکاح وشوه
چې نکې و شو نه بیا موږ دا دا تر اوختله تاڼي ته ما پکې رپورٹ کړو چې رپورٹ پکړو بس تاڼي ته پکې خبره لاړ تاڼي ته پکې خبره لاړ تا رپورٹ ولې کړو ما رپورٹ پکې کړ چې هغه به موږ باندې زور ته بدی کوله چې موږ به تاسو ولو درب کړو موږ به تاسو د کور بې عزتي به کوو دا به کوو هغه به کوو تاسو شرم بو تاسو شرم کوو بس لاړم تاڼي ته ما رپورٹ وکړو چې رپورٹ مو وکړو بس د پولیس رااله مونږ هم تاڼي ته لاړو هغوی هم راله دا جینۍ مور دا وروڼه وه پلارې چې راغله بس جینۍ هم ناسته وه دا پلار هم ناسته نو یو بل سره خبرې وبرې وکړې دا جینۍ دا خبره وکړه بس وایي زما دا لږ وخت ما یو زه دغه راغلی یمه په رضا ورسره راغلی یمه بس هغه پلار دا خبره وکړه بس زما د لور بس وخوښ وه دا یې خوښ دی دا جینۍ پلار خبره وکړه د جینۍ پلار څوک وي چې زما د لور بس وخوښ وه نو به دا لږ پرې خوښ و بس هغې کې تاڼه کې دا خبره وکړه بس نه موږ ستک راتک کوئ او نه به سره موږ بس پیسه بېله ما ما به کړئ دا د جینۍ پلار ته اوسته وویل جینۍ پلار یې صحیح شوه په دې کې بس ګوتې متې ته ولګېدې دستخط مت وشوې خبره پکې ختمه شوله خبره خوش ختمه شوه بس بیا کور ته زه راغلم مې خبره تاڼه کې بس ختمه شوله بس روغه وشوه صحیح ده بس دوی بیا دلته سلام علا کړ بیا دوی دغه کړی و چې بس موږ له پکې جینۍ راکړه یا ستاسو کور بې عزتي کوو موږ تاڼۍ نه بعد د هغې نه پسې بیا وویل چې موږ له به جینۍ راکوو یې نه کلارېږو بس دا خبره پکې وشوه بیا زمانه به پټه مانې بیا دوی سه ځای ته بیټک وکړو حجره وه هلته تلي وو هلته ملا راوختی و شټا مایم راوختی و نکاح مکاح وکړه زما پلار دی مازور دی ستا د خور نکاح یې وکړه زما د خور نکاح یې په پټه مانې زمانه وکړه دوه کاله مخکې دوه کاله مخکې او ستا د خور عمر څومره و په هغه ټایم کې اوس 14 سالې عمر یې دن په هغه ټایم کې 12 سالې عمر و 12 کلنه وه ټایم دولس کلنه وه نو بس په هغه ټایم کې نکاح چې وشوه او دا نکاح کې ته موجود نه وې نه زما را پټه مانه شوې وه ما ته درې څلور ورځې پس پته ولګېدله چې درې څلور ورځې پس پته ولګېده بیا دوباره ما دغه ته بیا لاړم تاڼۍ ته واپس لاړ تاڼۍ ته چې لاړم مې دا څنګه چلې مې دا خبره په دا مانه وشوه بیا بس هغوی زه په دې کې به دغه وکوئ انکوایری به وکړو یا دغه پکې وکړو تپوس به وکړو ته ساړو شاه تاڼۍ ته لاړې هغوی ته چې په دې کې موږ واپس انکوایری وکړو چې دا چا وکړه دا هر څه بس خبره بیا دغه وه برقرار پرته وه چې پرته وه دوی بیا راچوچو چې بس دوی سره زموږ نکاح شوې ده موږ له پکې اجینۍ راکوي ایاز بیداره ته ووایه چې آی ټیم کې نکاح وشوه جی ستا په مرضې ونه شوه نه تا نه غوښتل چې وشه نو څلور ورځې پس تا ته پته ولګېده څلور ورځې پس آی ټیم کې تا ولې آواز نه اوچت چې اوس آواز اوچتی یا جاړې پر یاد کې ما په هغه ټایم کې مخکې ما آوازونه اوچت کړي ما سره څوک ودرېدل نه بس ما به یوازې څه کړی وی او آی ټیم کې هغوی څه وو چې نکاح یې وکړو نو هغوی څه وو چې واده به کله کوو یا څنګه به د جینۍ بوزو بس هغوی وایي موږ تاسو ته داسې نکاح نه کوو موږ تاسو د رشتې په شکل کوو مې دا رشته نه ده دا سواره ده مې دا سواره ده مې ځکه چې مې ګناه دی وبګي سزا دې بل ته میلاوېږي مې دا په کوم قانون کې ده په کوم او نابالغه جینۍ ده نابالغه جینۍ ده صحیح ده بس ما اسې جوړ سره ته مې ماته حساب پکار دی هغوی تاسو پوره په حساب میلاوېږي وایي ټول سړی دی اما ته موږ سره ولاړ وي د پښتو په وطن کې سوره نه وي د انسانانو د په معاشره کې هغه ته د کلکه خبره وي بالکل وزر سره بچي ولاړ وي په دې خبره ورسته کې کې مزو نه ورسته بچي ما ته مې سرجي مزو نه ورسته صحیح ده بس هغه ما وی وی چې سر ټایم دغه وای لمبر ما نه راکړې ما سره کانټیکټ ساته چې سم مسلې سو دمکی کی په رابطه کوا بس بیا بک دوی بیا غلیشي غلیشي بیا راچو چوا بلر په دې دوه کاله کې تګ راته ګو دوی سره نه رنګ منګ رنګ خبرې ما بری نه نه اسم نو بیا کله راغلی دي وست دې خبرې له تور سو زمخ کې راغلی چې موږ جینۍ بوزو او موږ له پکې جینۍ راکې موږ زر خیر په قواران سره روه کو لیکل سره کو ارس سره کو مو ته ستاروندار زیرازی نه هغه نه زیرازی ستارور آزاد دی نه هغه باندې هغه کوم ځای کې دی هغه پنجاب کې اوسېږي د یاري نالته دی د یاري نالته اوسېږي چې څنګه دوی دا خبره ختمه کړه ستارور پنجاب ته لاړو دا غینه پس لاړو بس دا تاڼه کې خبره ختمه شوه دا غینه پس به لاړې چې لکه مطلب آزاد نشي آزاد نشي یریږي یریږي نو دا خروغ نه ده شوی مطلب روغ نه ده شوی خا بس هغه وی تاسو سره مونږه وي د رښتې په شکل تاسو او مونږ تاسو رښتا کوم دا رښتا نه ده خا ابر زمر راغلی او دا خبره کوله خا ز بیا ما
سچو سے ما درخواست ڈسپی سے تلی کرے درخواست کم جدوی رالل ہاں جدوی رالا لس روز مخ کے لس روز مخ کے ڈسپی سے درخواست لکھو ہاں درخواست ما لکھو ہاں نو ڈسپی سے ما تے وی نقل مالا پر دوا اوریجنل تانے تے ویسا صحیح تے تانے تا ماراڑو بس ہا پہ خپل لکھن میکل وکلا بیا ماته چې د کسان کړه رااله ما دا ترنګ وکړو تاړي ترنګ وکړو چې مې دا کسان راغلي دوی ماته چې کله کسان رااله ما سمون سره به تاسو ته چې ما ترنګ وکړو نو ما سره دغه بیان وکړو امر سره سره نه کوو را ایسه چې اوسه سره مست نه کوو هغه ته سو وی هغه دای وي ستامور پلا خو چې وي مونږ به خبر ما دې راځي وي ها وای ته به څنګه نه راځي بس ما ته مې زبه دغه واپس به رااله ما ته د کور مشري واو مطلب مش رونو خوندو کې ته مشري واو جی خا چې به بیا زبه د سپیس بل بیا لاړه ما نو بس بیا ما د سپیس ما تی وی وي بچي وي ری ګما وي بشیر خان سره ما خبره کړی دا خا وي ال ته لاړ شه بس خبره خبره بدل جوړ کی خا چې زبه بشیر خان رااله ما سي چوله چې هغه زرا له ما بس ما وي دوی هو چې موږ سره رښتې په شکل لا کو مې دې خبر کې زنیمه خو شه د زبخ خپل خبر ولا ولا نه اوس چې کور سره رښتا نو کول غواړم اوا ته ولې نو کول غواړې رښتا وې سره زه په دې وجه نه غواړم چې دا غیر قانوني خبره ده خا غیر قانوني خبره په دې ده چې سبا دا خو د پښتو مل ته سبا بیا الته خلک وایي چې خور دنه بوتله خو دا خبره کوي چې موږ د پسوار کې خور راوسته خا ام مزر خور ځول نشم ته تبا کوله صحیح مزه زکه چې پختونه ما او زه به خپل پختو سر به بیل مخ خور پکې نه دا کوم دا خور ځول نه تبا کوم ها ته چې ال تلاړې نو اس شو سم استاد ترمن څه خبرو شو دا اوس لسر دې مخ کې درخواست لپس سي جوزه دا ماتي وي ته و دا غره و چې تا مور خپل په استا خپل وال به رضاري ګره ته به څنګه ناراضي تم خوکا تم وای خوکا ها ما دې مزونه خنه کوم بس ما ته و ته سې شي ته بس وکی ما ته ما دې زما لنګ سړې ما مزدور کار ما پوه شي مې زما الله من شي صحیح پوه شي بس ما ما دا و وکړو دا ته و ته دا شوالات کې منګه یا ولادت کې باندې ولادت کې منګه زه دوه درې مې ټکی نه ولما بس واپس بیا رويستم چې رويستم بس ما ته مې ته بند کړو ولادت ولادت نه کړم پدې خبره باندې ته خبره نه مانی بس ما ته مې زما الله شته پوه شي صحیح مې زما با ته پوسو سو ته پوسو مې وکی بس زه څنګه رو ته ما پارت ټایم کې زه ما بلډ پريشر بيخي دغه شی خا بس زه رو ته ما ډېر دغه مانی ما چې رو ته بس کور ته راغلم ما ته مې مدوی تاسو دا خبره وکړه خو مې دا ډېر ناجیز خبره دا وکړه دا په فوټو په وطن کې داسې سواری نه وي مې څنګه مې ګناه دی وکړه سزا دې بل ته ملاويږي مې دا په قانون کې شته په شریعت کې شته مې ماته دغه راته وخایې صحیح ده دا خو جاهلانو خلکو کولې په خوا وکړه او جی نو بس زه دومره مرګره دې ما غته او تر شي زبر دې تپوس بل ته وکم وای بس هغه زما خبره مخ کې دا کړه الله دې هغه ډیر خوشاله او آباد ساتي بس زما خبره هغه مخ کې ور سواله اوس غواړي ایاز به تاسو زه دا غواړم چې زما خور ته انصاف بلاو شي ما ته انصاف ملاو شي دا کونه زما دا خور خلاص شي تا ته ژوند خطر شته ما ته ژوند خطر پدې دا چې هغه ما دغه راکړي زم به خبره کې سوق دا کیږي او هغه مو د مخ نه لار کوي تا خور ژوند ته خطر شته کو هغه انکار کوي نو هغه ما مجبوره کړی دا نه کو هغه انکار وکي اجي نو هغه ته خطر شته خلک پتا سره تلی شي ویلی دي څه هغه دا ویلی دی یا مول جنې راکوي یا مو سره دښمنی وکوي ها دا ویلی او کار روزګار سکے دا دیاړی مزدوری کو جيب سو کار کوم اسکل یو سره کله پر سره کله یو کله دیاړی غره ها دیاړی وارث صاحب دې سکه اغم بیمار دې پالج والے دې د کار نه دې د کار نه رجی انصاف وار ای انصاف وار خپل خو عزت بچو ها جی
قدرمنو دغه په دستور کې اوس هم ډېر غټه غټي وکړي چې دینو هغه ما ته ښکاري او رواني دي او ته وګوره د جړیا پر یاد سي دا د پښتنو لپاره یو دي ادارو لپاره چې د پښتون په وطن کې اوس هم د قربانې ګډوري د هغوی خوراکې جوړېږي د قربانې ګډوري هغه عزت جوړېږي کوم چې مونږ په وو پردو کې دننه خپلې خوراکې ساتو یقینا دا چې دا روح هم غلطه کړې ده دې ته مونږ ټیک نه وایو چې هغه یو جینې هغه پسې راغلې ده خو هغه په خپله خوښه راغلې ده هغه په خپله رضا راغلې ده بیا کومه د ده نه پټه چې کومه نکاح شوې ده نو دا خو هم چونکې دا د کور مشر دی دا د کور سربراه دی د ده رضا ضروري ده او دا کوم کار چې دی دولس کلنې جینې نکاح نه کېږي دا غیر قانوني دی کوم مولا صاحب چې دا نکاح تړلې ده په دې د اکشن واغوستې کړی شي د څوارلس کلنې جینې واده نه شي کېدی چې کله هغه د اتلسو کالو نه وي د چا نه بغیر د یو د دولس کالو جینې چې ده نو هغه بالغه نه وي نو د چا د بالغتوب نه بغیر ته د هغې نکاح نه شي کولی نه هغه ته پرې شرایس کولی شي چې دا وکړه یا نه ته یو کور پرې شرایس کولی شي د خپل مقامي ډي سي صاحب اے سي صاحب د مردان سونه انتظامیه ده هغوی ته خواست دی چې د ده نوم ایاز دی د شانور پل سړوشا سره د ده تعلق دی د تاسو ته ډي سي صاحب ته درخواست درکړی دی په دې د اکشن واغوستې شي مقامي چې کوم جرګمار دي د تخبې غټ غټ خلک دي غټ غټ سپینګیری دي ډېر زورور خلک دي هغه دې په دې خبره کې غوري شي او د دې ایاز د اوښکو مداوه دي وکړي د ده د خور ژوند دې بچ کړي چې نه سبا دې ته څوک پیغور وکړي او د سره د خودکشۍ نه علاوه بله لار نه وي.